كانت چې تا پسې زدر شما دا کرم له جوس راو تا ته نه خشي زنې کاند سي نوليه يا نوليه دون خشي زنې تما دون په کړه غیر ته ولې تباګ په شو په لالو مګي اور شکونه نه جوار شکونه راونه تخت را پسې نولي پسې پسې دار زما غاب تا پسې غاب تا سره له تنګې دې باندې چپ شابس ووڑا وسا کوي دې ما ته ورا ته خبر ته نا زما خبر ته وکړه زیشانه دې ته وایې مهرباني وکړه تاسو چې څوک په کال کې راځي کنه چې زما ماته کنځلم کې ته ورته وایې چیر زما په ورته کنځل مکو لاړ شي خپل نه کولا او غایب ته وایې کنځل وکړه یو منټه یو خبر او سوره زیشانه زما یو خبر اوره چې دې کم خبره ده د کال او د خپل ځان کوي نو هغه ټیم خو دې ناس ته کمنټونه اوس ته زراو ختم کړم ماته وی زیشانه اوس ته لګرا چې ته کچ نورم غوسه کم ولا غوسه کوي دې زما خبره وره دی چې هغه ټیم دی چې وحید وحید کوي کنه دا هغه سپیا کې ترور په مخ کې چې دی دا سور سور کېږي زما خبره وره زما خبره وره دی هغه ټیم کال ته ولې نه راخاتو دی هغه ټیم کال ته ولې نه راخاتو چې تا کمنټ کوو مولا تاسو ولې دا په ماته مې چپ شال او شو دا خوله به سم خو زما دویم کمنټس مې تا یو کمنټ کړی چې زدل تکي ناستې ما تا یو کمنټ کړی چې کم مالی دلې ری چې ما ته خلکو چې زاید تا پسیل ته لګیا دي کنزل د پسې کوي نو ما نو چې ما مې زاید ما پسې ولې کنزل کوي مینا زما خبره وره یو مینا زه یو خبره کوم زاید او پهلوانه چپا مینا ما ورا پلوانا يا مان نشيت ما تكمنتو كو تشدل تناستي ما كان زك نبا ما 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 دي خلقو تسوي ما كنجرانا تاسو ما تفزول كمنتو كو خدل تناستي ما تكمنت كي نو اغا تم دول انا راخه تي كالتا كاونت پلوان كي زما خبر ورا دا طول خور غودي قسم دا پلوان دا ما تا وجي شانه پيوبل مي وكنزل كاسر دا در بغير خان دي زايده سيوه زايده مي وكنا پلوان مي پيوبل قسم ما مغيرا نا ما نه دی ویل زايده سيوه خيو منټا يو منټ ټیک شو ټیک شو ز پهلوان مو دا خبره لخ پهلوان جوړ کړه کنه اوس مي خبره واوره چې پهلوان دا خبره جوړ کړه خبره زمو د زاهد وکړه دا سپیا ک پکې ولې راخته سپیا ک دې پکې ولې اټ کوله تاسو کارو چې تاسو بلور داغي نوم یادو خبره اوره خبره اوره بل پهلوان غلط هغه خو وحید ور پسې سم لګیا دی هغه تاسو سم لګیا وحید خو اوس هم تا پسې لګیا دغه پسې لګیا د سپیا کې پسې چې دا خو زه نه پرېږدم ویدي د افغانستان د بیرغ بې عزتي کړې ده خلک په یو بلو کنځل بې غیرته ګوره دا قسم په خدای منافقت دی وګو ته کم لګې وي دواړه دې په یو بل پسې کورونو ته ولېږل ظالمه شیرې تاڼو ته سیلونو ته ورسو داسې ګپ مه لګوه سیریس دته یم خان دا نو دا وګوره بیا چې ګوره پهلوان څوک چې په خپل بیرغ باندې ننګ نه کوي پوه شو د خپل د پاکستاني اور د پاکستان په جنډه باندې ننګ نه کوي د بل وطن په جنډه باندې ننګ کوي کنه دا خو د مور د کوس هغه منځو غیر مرسا چې کم سړی پوه شو د پاکستان جنډه پریدو د بل وطن په جنډه باندې ننګ او غیرت کوي دا خو د مور په دغه کوس کې نه سوار کې دم چې نشه نشه شي نه نه قسم یو یو من خاصه دا ګوره تا د پهلوان وي خپل سوچ لري تا به د پهلوان نه منله اغه را مې ته پچا خبر اور زه دې نه پرانوم زمو تاریخ شیر خبره کې دم تاریخ شیر او فیر اور نه لا جاه د پروان د دم منافق کنا سوي زایلا نوز بل داس استنو ام زیشان سترګې مو وزایت سترګې مو سوي تما کو سکه سترګې مو وزایت تا پهلوان سوي پهلوان سوي زایدا وای وتا ازره تا ویم لومبی نظر اچھا زر اچھا ام مخانه کوم زما د قران زر زلومبی لایبرالم زید ما ته ریکوست رو لګلو موجود کو ما ته وی تاریخ شیر تا سره اٹ دی ما ته او ما سره اٹ دی می تاریخ شیر ته سره گیم پلے کې کنا مړه چې گیم کو کنا گیم نه کو صبر او کما خبر ختمه کا صبر اور زید ما ته وی تاریخ شیر تا سره اٹ دی ما ته مم تاریخ شیر ما سره اٹ دی وی ته مال رو کې جواب خبره ختمه اے ویمال روخه جواب ما ورته ایم ایم تاریخ شیر تو اچ پهلوان دراش ما ایم ستاسو پی کے گیم دے دا ټول لکان نو ایم ستاسو پی کے گیم دے د وین نظم پی کے گیم نه داسې وکار مې سره ما ته ایم ایلو ایلو مکړی د خبر حل کاوه نو ته ډایرک وی وی استا غخور ما پسې کیسه کې نو ما ته ایم سو وی مینو نو ما ورته ایم خبر داس رضایدا د دې مخامخ نه سه ما ته ایم خبر داس رضایدا تاسو پسې بل ته خلک کوم کمنټونه کوي خلک بر تر سوې چې د چا په خوري باندې یقین ساجدا وخاندا
ویم د چا په خولې باندې یقین مه کوئ صحیح ده ویم کوئ ته کوي ایته ستا په خولې باندې لکه مطلب بس بیا داسې شیطانت زائد پرو نمبر اندو زائد بس ابام برندی او زائد بسل کاله پسم برندی اوقات وتو خای 5000 کسان ناسی سیدا 5000 کسان ناسی ټول په جمع باندې ډبل ټیپ وکي سید اولیډ ولا ورکای ها اوقات وخای اوقات د خلکو ته صرف او صرف د زائد دغه وخای اور برند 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 کپ هر ځای کې برند دی دا صرف او صرف او شور د زائد ارمان پی ٹی ټیګر برند داغه صرف دا ډبل ټیپ دی یو منټ لا پوره شو نه دی 5000 ډبل ټیپ 6000 کسان ناسي 6000 په 6000 وړ باندې ډبل ټیپ پوکي ولید ورکه سیده چې اوقات وته وخایې سیده کنه شاوي ټول ډبل ټیپ لایف شیر एवरीवन ډبل ټیپ لایف شیر اوقات وته وخایې د خلکو ته اوقات ډبل ټیپ لایف شیر 6000 کسان ناسي 6000 په 6000 باندې ډبل ټیپ کوي ها ټول ډبل ټیپ لایف شیر دا صرف او صرف د زائد ډبل ټیپ دا غش پک زره ډبل ټیپ ټول ډبل ټیپ زما د ډبل ټیپ څنګه ده صرف او صرف ډبل ټیپ 6000 کسان ناس یې صرف او صرف ډبل ټیپ نشانه مونات ته دومره غټ منافق انسان ہے کنه قسم نه کوستانا غټ منافق بې نه نه مالا تا دا صرف او صرف ډبل ټیپ کوي صرف او صرف د برند زور وتا وهاي صحیح ده کنه دا 6000 کسان ناس یې دریسل ویخ کسان پک یو یو ګلو ولې 43 کسان یو یو ګلو ولې 43 کسان لاو یو ګایز 43 کسان یو یو ګل 43 کسان زر زر ټول ډبل ټیپ لایف شیر एवरीवन ډبل ټیپ لایف شیر एवरीवन نه لایف شیر کوم نه دغه کوم صرف ډبل ټیپ چک کړ एवरीवन ډبل ټیپ لایف شیر ټول ډبل ټیپ لایف شیر کوي ټول ډبل ټیپ لایف شیر داغي ڈبل ہم نہ کلاویگی صرف ڈبل ٹیپ چیک کر ڈبل ٹیپ ٹول ڈبل دی گائز ڈبل کلیڈ ایوری ون ڈبل کے ایوری ون ڈبل کے ایوری ون ڈبل کے لو یو گائز بگ لو بگ ریسپیکٹ ڈبل کلیڈ گائز ڈبل کے 6000 کسان نہ سے کنا پوش بڑے 6000 کے بدوس دس سو کھنی چھ ڈبل کلیڈ ورک نی ٹول ڈبل کلیڈ ورک ایوری ون ڈبل کلیڈ ڈبل کلیڈ محمود منانا ڈبل کلیڈ ورک ڈبل کلیڈ ورک پوش ور دے خلکو تے صرف او صرف دے زائد اوقات خالی بس ڈبل کلیڈ گائز ایوری ون ڈبل everyone double murshad welcome murshad murshad double ke lead double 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 everyone double ke lead double ke guys toll lead work everyone lead work everyone lead everyone lead everyone lead dam galat ho kla chizama aw da zama aw da zaid khabar aw no tala da jine pa ki mans kitab aghi ta wili ta ba aghi ta wil gura palawana zama khabar aw ra palawana ta ba dasi ta ba da khabar aw gri aw ta nimat era ka chiz sta us da da lead work e po shur da ma ta punishment kain نن به دا ما ته پنیشمنت کوي با جوړه کنځلې چې پرې نه دی کم سړی د ما با جوړ وکنځي قسم په خوده چې پاسلو پنه سلې راولګم قسم مې په ذات وي کم سړی د ما با جوړ وکنځي په شوړې چې په مبارک یې غمړي خم د پرې دم دا غینه مولا کپړې وبا سم بر باندو مې کم سړی دې صرف زما با جوړ وکنځي ټول لیډ ورکای एवरीवन एवरीवन لیډ ورکای ګایز ټول پجامه لیډ ورکای ټول پجامه لیډ ټول پجامه لیډ ورکای لیڈ ورک ہے گائز لیڈ ورک ہے لیڈ ورک ہے لیڈ ورک ہے 5000 کسان ناس ٹول لیڈ ورک ہے شابے ٹول لیڈ ورک ہے 5000 کسان ناس لیڈ ورک ہے گائز ٹول پجم لیڈ ورک ہے سر منو دا جینے پکے خبر آ گیا گیم کی یادوں گیم کی یادوں دا شان دا سلور کسان کے بعد راخی جولی نا گنا پس پورا خبر اب کلیئر شوی وا چے ما یاد کڑے دا جینے کا دورانی یاد کڑے دا خبر اچھا شروع کڑے ود دوی
نو ته اکدم هغه دی اکوس نا کوس جنې د مون پسې دلته روخې جوړه په مون ځان مشوري داسې سپیا کې بار اوچتېږي ته ما زه قسم دې بد کې کنه پهلوانه تم خبرې ته سوچ نه کې او کس راخېږې زما د دوراني او د ده خبره وه مینو براډ باندې دا وکړه کوس نا کوس خو ته ځکه ما وایا هغه ته چې پنن سبا کې کم ویورز کینی پوه شو رقم په ټرندینګ کې روانه ده کنه پوه شو نو ستاسو شانت چې سل خځې شي هغه ته نو ورسی په خبره پوه شو تا ته سلور سو درې سو کسان ناسې پوه شو هغه برند دی هغه سره چې زنه ناسې مون هغه ته سلور زرو پنځه زره کسان ناسې دا هغه ډبل ټیپ هم پوه شو 10-15,000 سره هغه ته ډبل ټیپ کیږي اوره برند دا برند کم سړی چې ما سره کینی کنه پوه شو هغه برند دی برند لاست کی لوډ ورکې ګایز لاست ایوری ون لاست تاز تا ماته موصله را کړزه دا خبر نه کوم خو دې ته خو تا لږ دور عقل ما بس په کوم روز باندې ختم ماته تا وی نو ام زید سره دا کیسه ختمه بالکل دی راته ویلو بالکل دی راته ویلو چې ما کولان جی معافی کوم مسافر راغل دی قرآن شریف می دی چې بالکل دی کړی دی زدا غي زدا غي زیشان دی نه بدنامي یو من زیدا زایدا تا دې پهلوان نه ویلامن نه تا دې پنشمنت راته وکې شاو خبر وکړه په خپل ټاپ پنشمنت چاره وسته راتخته مینو راتخته ما دې پنشمنت وکې دا خبر وکړه په پهلوان ته پهلوان ته خبر وکړه په پهلوان سوې پد زره کسان نه سي ما دې پنشمنت وکې بیا ځای اے زایدا زایدا اورې زایدا ستاد قرآن شریف پوښتا ته ما دې ویلې دی ويم چې تانګه کیا دغه دغه دا ګور منافقت کوي اوسو پهلوانه تا دا جینې خبرې له راوخېجوله تا په خبره پویوله دې غلطه خوله وخوځوله زه خو له سر د پاسه سر نه منم یو سړی چې پوه شوره ماته غلطه خوله وخوځي او ماته ګوته نیسي که نه زه په هغه سړي کې بیا روغ نه نوځم زه بیا د چا مخ لحاظ نه کوم زه بیا په یوه یم سیده انسان يم پوه شوره په سیده لار باندې زما کی چې تمه را خېټولې ته ماته چا وی چې ستا ریکوست اکسپټ کوا چې ته به زما خپې وې جاړي ځشانه پنشمنت وکا او پنشمنت ستا ته دن نه وایم چې تا غلطه کړې تا به د غجری نه وای خې جوړه تا به دې جنې پسې دورانی راخې جوړې ته خبرې په پته لګې دلې وا دا تبو برباد کی ګورما پسې مدل تک مینو چې خپل نه پېژنم نه یې جنم ما پسې کنسل شروع کی راځو چې ګیم وکړو ما دا پنشمنت وکې او بیا ځای دا سره ګیم نه کورو ته غو پړه بل ټاپ غټه خدای ر تبا او برباد کوزا هالو او ته درې دا ډېر بے غیرت انسان د ګوره دغه کوي ما ته پته ده دا منافق قران وو ویوز لا منافق راغلی زه خپل برود بندم چې د خلکو دا کیسه ختم شي چې پته وته لګي چې زه د لکه مطلب دې شي دا سم منافق